السلام علیکم مینوالو یو زل بیا هر کلی تاسو ټولو ته امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې مینوالو دا نن چې کوم مہندی ډیزاین ما راوړی دی دا مې د چا په فرمایش راوړی دی نه مې نشم مینشن کولی خو فرمایش مې پوره کړو ورته اور ای سره امید لرم چې تاسو به هم خوښ شي زما هو ډیر زیات خوښ دی مہندی هو زما آلریډی ډیره زیاته خوښه ده که سمپل وي اور که سمپل نه وي مینوالو تاسو ویډیو پورا وګورئ اور لایک اور سبسکرائب مه هیروئ